تل وزمه د یارانو سره پریده و نندی مزدوری و نشی بی ادبی د مندر زکنه کوم چې د جمعات بی حرمتی و نشی سین په غاړه بلتند نمرو ما او تا دواړه بلتند نمرو چرته په یورپ ته په پیاده روان یو چرته په شاړه بلتند نمرو ډیر خری یار ډیر خری رامند کرا دو ک دیدار کړي جانانا مونږ تاسو د مهلت نکړي بار کړي جانانا رامند کا را دو کا کدیدار کړي جانانا مونږ تاسو د محلت نکړي بار کړي جانانا زمونږ چم محلت خو د بلا او خکلو نډکو ما تو پټولو خکلو کې تاجدار کړي جانانا سلامونه ملګرو تاسو ملګری نیازک خان یم او د بیخ پرونه د وصال مازیګر دی او دغه شیرونه د استاد رحمت شاه سایل سیب ملګرو ویل چې نیازک خان روزه را روانه ده او ډیر زر د چ روزه راشي نو دغه روزه نه مخ ته وبندار را جوړو د ګنګرګلې په دغه دنګو ورونو کې پنا وډان کې نو را روان شوی او قادر رور هم د دوبین راغلی د سلیم شي ورته وایو په خیر علی ورته وایو خوشاله یو د مسافرې ژوند ډیر ګران دی او موږ ورته وویل چې کده چا لږ وس هم کیږي نو زه وایم چې مسافری دی نه کوي ځکه چې داغه د سترګو وړاندې خپل بچی وي که سبق لزی که دکان ته روځي که هر چرته ځي نو داغه د سترګو وړاندې وي نو بیا وروسته که سړی منګولې مروړي نو زه وایم چې دلته خپلو بچو له وخت ورکړي باید مونږ پیسې هم وګټو خو ځینې کارونه داسې وي چې که د سړي په وطن باندې ګزاره کیږي نو دی پسې مسافري نه کوي وخت تیریږي بس دغه لویه خبره ده نو زه ډېر خوشحاله یم چې قادر ناست دی او زمونږ ډېر ملګري دي د کینګرګلی زه چې راخت کمه نو ډېر ملګري مسافرۍ کې ژوند کوي او هغوی چې اکثر زمونږ یا دغه عکسونه ویني یا دغه خپرونې ویني او د کینګرګلی ذکر وکړو یا د نورو سیمو ذکر وکړو نو هغوی خفه کیږي هم په دې وجه باندې چې هغه وایي چې که غربت نه وي نو مونږ بدلته نه وي مونږ به هم په خپل کلي باندې میشته وي مونږ به هم دغسې بنډارونه کوو نو زه به زه زمونږ د اناس ملګري ټول پښتانه به لاس په دعا یو چې خدای پاک دې زمونږ وطن امن راولي او خدای پاک دې په وطن باندې رزق ډېر کړي چې دغه ملګري راشي خبرې نه وږدوما منیر بنیرې را سره ناست دی مختار حیران ناست دی او روژه هم را روانه ده نو دوی اورو په شریکه باندې او مطلب دې دا دی چې دا ټول مسافر سبا را روان دي دا خلک دلته کې راولې مونږ چې دا خلک دې ټول دلته کې راولې دا خدای مې سما خو مسافرې نه دي سود کنه مسافرې ډېر مسافرې دې نه دي سود نو ستا دا مطلب دې چې راځي دلته سر روزګار ته غل او کنه نو ګران ملګرو دا منیر بنیرې کار نه وایي خپل شوق سره کوي بس بزانه پیسو مشینان جوړ کې بس مرازه وکړه او پیسې را لګې خالي پیسې را لګې لګې دون اخلاص دې مونږ به څه ښه نو بس خپرونه ریکارډ کوو مختار حیران اورو منیر بنیری اورو بیا به روژه وي دغه روژه کې به دغه خپرونه را جوړومه که خیر وي او بیا به له تاسو ملګرو سره شریکومه نو منیر بنیری او مختار حیرانه دواړه غټې سټې مې ناستې دي په کټ کې او زه په منځ کې ناست یم نو شعرونه به تیا اورو څنګه دی خو ښه ده قادره بالکل مختار به واورو بیا منیر بنیری واورو وستی خبر اخو نو نیازک یار چې داسې رومانی شیرونه دي وای دا چې غپونه ټوله شپله غوي یار ته په سر هر قصه لګوي زما زړګي غستا چې خوخته سم د ماخامه په ناغله غوي وا ډیر خره یا بیا یو یار یو پیر بیا وای دا چې غپونه ټوله شپله غوي یار ته په سر هر قصه لګوي زما زړګي غستا چې خوخته سم د ماخامه په ناغله غوي ډیر هغه مین مې په خپل ځان کو دا مې خو نه کړو ار یو مې خپل مې ول لوران کو دا مې خو نه کړ هغه مې ان مې خپل ځان کو دا مې خو نه کړ خر یو مې خپل مې ول لوران کو دا مې خو نه کړ ما مینا کړې کنه زه د خارې سخت خبر ما مینا کړې کنه زه د خارې سخت خبر هغه مې هم د ځان پشان کو دا مې خو نه کړ ډیر خیر ډیر خیر خدای خبر کور والا بای سوای دی بس بانه کوي قادره خدای خبر کور والا به سوی دی به سبانه کای د ځان سره میرا روان کو دا می خو نه ډیر مننه مال د یار کوسی تتل د ورځې نو په کار مال د یار کوسی تتل د ورځې نو په کار په ځان می خلق بد ګمان کو دا می خو نه کړ او صحیح خبره دا سی وی سزا پزړه کمزورې صحیح خبره دا سی وی سزا پزړه کمزورې بیا می په خپل زړه کې ودان کو دا می خو نه کړ او د مینی صبر وو خو زه ورته مسکې مسکې شوم مختار مې یو دوه کې خیران کو نامې خو ډېر ډېر خیر خشو ماشا ډېر خیر خو چې ستا چې په سرو شونډو خندا وا زما په سرو سترګو جړا وا ما سره یاره ونو دا وا
دا به د پاک الله رضا وه چې ته یې ښایسته کړې زه یې مین در باندې کړم. چا درته وی شیرینه ستا ده ستا خو په برخه کې جړا ده نوره یې وباسه د یاده ځان پسې مه وجنه پرخا ده تر انځور پروت یې او هغې نوي کړل خالونه. ښه قادره دوه شعرونه واوره چې د سیند په غاړه بله تندې نه مرو. د سیند په غاړه بله تندې نه مرو ما او تا دواړه بله تندې نه مرو. چرته یورپ ته به پیاده روان یو چرته په شاړه بله تندې. وا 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 یاره دا خو د هغې پښتنو لپاره چې روان وي که نه نو دا ورته بیا ووایه. د سیند په غاړه بله تندې نه مرو ما او تا دواړه بله تندې نه مرو چرته یورپ ته به پیاده روان یو چرته په شاړه بله تندې نه مرو. ډېر ښه دی یار ډېر ښه دی. او یو دوه شعرونه به دا درته ووایم چې چک په لګوړې کوو ګوټ په د کاوې نه اخلو. چک په لګوړې کوو ګوټ په د کاوې نه اخلو ناس په یو خوند به اوس د خپلې تماشې نه اخلو. چک په لګوړې کوو ګوټ په د کاوې نه اخلو ناس په یو خوند به اوس د خپلې تماشې نه اخلو مونږ سره دوزخیان یو پتنګان یو ځان په خپله سیزو. سره دوزخیان یو پتنګان یو ځان په خپله سیزو مونږ لیونی نه یو چې غاړه د ډیوې نه اخلو. سره پتنګان یو سره دوزخیان یو پتنګان یو ځان په خپله سیزو مونږ لیونی نه یو چې غاړه د ډیوې نه اخلو. نور درته څه ووایم دغه درې څلور شعره به درته ووایم چې د چا په حکم کې ناسته پاسېده ما نه به داسې زندګي ونه شي. د چا په حکم کېناسته پاسېده ما نه به داسې زندګي ونه شي د بني ادمو دې په کار شي سړی خو د بنده دې بندګي ونه شي. په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده نن دې مزدوري. په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده نن دې مزدوري ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي. په سیل وزمه د یارانو سره پرېږده نن دې مزدوري ونه شي بې ادبي د مندر ځکه نه کوم چې د جومات بې حرمتي ونه شي. او نیازکه دغه دوه درې نوي شعرونه واوره چې جنگ ته ملا مه تړئ په امن پسې سر وتړئ. جنگ ته ملا مه تړئ په امن پسې سر وتړئ انسانان پرانیزئ بې سره ځناور وتړئ. د باس پیخې کوي خوراک پشي د ماشو میګو. د باس پیخې کوي خوراک پشي د ماشو میګو په تک تور تار تور کارغانو له وزر وتړی. د باس پیخې کوي خوراک پشي د ماشو میګو په تک تور تار تور کارغانو له وزر وتړی. او پسه هډوکي مشغول کړی چې غپا نه کوي. پسه هډوکي مشغول کړی چې غپا نه کوي که ځان مو روغ خوښ وي دا وږي سپي مو زر وتړی. په تش کاته په یو نظر څوک چاله زړه ورکوي. په تش کاته په یو نظر څوک چاله زړه ورکوي او ساده سړی دومره زر څوک چاله زړه ورکوي چې اوس وطن ګټې که مینه ګټې یقه مقله. چې اوس وطن ګټې که مینه ګټې یقه مقله تړلی جنگ کې په سنګر څوک چاله زړه ورکوي. چې اوس وطن ګټې که مینه ګټې یکه مقله تړلی جنگ کې په سنګر څوک چاله زړه ورکوي. او ای دغه دوه ټکي اظهار بلا کلونه غواړي. ای دغه دوه ټکي اظهار بلا کلونه غواړي د یوې ورځې په باور څوک چاله زړه ورکوي. ای دغه دوه ټکي اظهار بلا کلونه غواړي د یوې ورځې په باور څوک چاله زړه ورکوي. چې شپاړس کلنې ای دنګې ونې د یو دیدن دې یو زر مننې. شپاړس کلنې ای دنګې ونې د یو دیدن دې یو زر مننې ګردې کمیس او لنډې لمنې د رنجو خال دې ایخې په زنې نه د چا اورې نه د چا منې لزان ورکه په ځان مینه
په کار مې نه یې زه قبر جنې نو شیرونو او دغه دوه شیرونو به درته ویم چې زه دا نشه نشه شیرونه بې نشې لیکم زه دا نشه نشه شیرونه بې نشې لیکم نه دي په ګوټ کې یم او نه دي په لوګي کې یم د بیبې سوال مې قبول شوی یم بې تاجه بادشاه د زمرود غمی یم پروت په میخه کې یم دا ډېر و که نه